कितनी दफा किया है? पांच छह दफा किया है। बच्ची की उम्र कितनी है? पच्चीस साल। आपकी उम्र कितनी है? आपको शर्म नहीं आई ये काम करते हुए? हाँ जी, संग छिताज जमंग दवामदार प्रोग्रामों ने गोरे उदा का शांति बताणो तहसीलों की प्रोग्रामों ने की और मंग राजू तासलो उमदा का शांति नवी नवी अपडेट राउड़ू उमदा का शांति पर नई रिएक्शन की जमुंग सरा तक इफ्तिखार निकास सिकम दुआट सर ताल्लुक साथी शी दखपल माशूम लूर सर दा जिनसी तशद्दुद कड़े दे जमा पखलबा ने हम दा खबर नाराज डेर शर्म खबर दा खबिया हम दा मैं सी चिकम दे ताउस तक दिल जरूर दी और पदी बाने अमल दरामद कबूल हम जरूर दी दा वीडियो बतासु शेयर कवई चिकल हम तासु वीडियो शेयर के वीडियो बतर आखिर पूरी गोरे चिताज حقیقت باندې پوه شئ بیا چې کوم دی هر څنګه کمنټس کوئ هغې باندې زه نه خفه کیږم تاسو ډېر غیرتي پښتانه وئ ډېر کلک پښتانه وئ نو په کار ده نه چې تاسو داسې غلط کمنټ وکړئ چې تاسو تربیت خراب شوشي قدرمنو دا افتخار چې کوم دی دا د کواټ سیمې سره تعلق ساتي د خولې وینا ده چې زما ښځه بیماره وه د ډېرو ورځو نه نو بیا چې کوم دی ما خواهشات چې کوم وو هغه په ما باندې زورور وو نو بیا ما د خپلې لور نه ډیمانډ وکړو هغې ته مې وویل چې ما سره دا غلط کار وکړه هغه مې ما مجبور کړله بیا چې کوم دی هغې ما سره یو ځل غلط کار وکړو بیا یې راسره وکړو درې څلور پیرې چې کوم دی هغه دغه خپلې ماشومې لور سره چې کوم دی دا جنسي تشدد کړی دی خو چونکہ منگ لڑیر افسوس پکار دے ڈیر شرم پکار دے کہ منگ دخبل لور معشوم سر چکم دے دا سی غلط کار کو زکا چی بیا دا کوار دا سیم کلک پختانے دی زاگ پختانے دی پکار نا چی بیا دا دا غش بد آواز اوچا چی خو صرف چونکہ تاسو دا میسیج ما پدی توگا بانک دو چی دا غی ابتحار نمی کس چی او دا خالک او گوری او آغی بان چکم دے دا ابتحار نمی کس گرفتار شی دا دا طول حقیقت دا دخبل خلین او رای بیا دا سر رازم یسو خبر کوم کیا نام ہے آپ کا ऊंचा बोलो आवाज लाउडली बोलो भाई आवाज नहीं आ रही मुश्ताक अहमद वालिद का नाम क्या है नसीब खान नसीब खान कहाँ रहते हो वहाट में यहाँ कहाँ रहते हो शाह टाउन में ये जो बच्ची है ये आपकी क्या लगती है ऊंचा बोले बेटी है आपकी बेटी है सखी बेटी है आपकी आपका खून है अच्छा तो क्या गलती हुई है आपकी इसके साथ क्या गलती की आपने मेरी वाइफ वाइफ बीमार है आगे क्या कह रहे हैं हाँ دغه تخلي وینا ده چې زما خزه بیمار وه ما چې کوم ده د خپل لور سره مجبور مې کړ او دغه غلط کار مې وسره وکړ نو قدرمندو دغه ورکوټه غونډه کې مې چې می تاسو ته ځکه مخې ته ایږدو چې په دا دونه شعر کې چې د دنیا هر ګوټ ته ورسي او دا ذلیل دا بی غیرت دا بی پښتو سړی چې کوم ده دا سریام وشرمیږي چرته چې مې د ځان ډېر خیال ساتي د بل پروګرام پر خپل روښانه ورکړي اجازه دی الله پامان